د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د حجت الوداع د خطبې څخه راخستل شوي ګټور پندونه او درسونه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. ژباړه: نن ما ستاسې دین ستاسې لپاره بشپړ کړ او خپل نعمت مې پر تاسې پوره کړ او ستاسې لپاره مې اسلام ستاسې د دین په توګه منظور کړ. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، الله جل جلاله خپل پیغمبر په سمې لارې هدایت او په حق دین سره رالیږلی دی تر څو ټول بشریت د تیارو څخه د رڼا لور ته راولي او همدارنګه بشریت د ګمراهۍ څخه سمې لارې ته رهنمایي کړي. همدارنګه بشریت د دنیا او آخرت د ژغورنې لارې ورته وښیي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلک غوره ارزښتونو او نیکو کارونو ته رابلل او د خپل خدای پیغام او رسالت یې په ډیره ښه توګه او په پوره ډول سره خلکو ته رسوه. نو د خپل د ژوند په اوږدو کې په ښه رفتار، کردار او ښه خبرو انساني ارزښتونه راټینګ کړي دي. کله چې الله جل جلاله خپل نبی ته د اسلام د پنځم رکن ادا کولو اجازه ورکړه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عرفات په غونډې باندې په یوه لویه او همدارنګه راټول شوي ډلې سره یو ځای شو او د تیګو تر څنګ ودرېدو او خپل یاران او امت ته د حج مناسک او انساني او اخلاقي ارزښتونه هغوی ته ورزده کړل او وړاندې کړل، او هغه داسې احساس کولو چې د عمر د ختمېدو او د اجل د نږدې کېدو وخت را رسېدلی دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خطبه کې ډیر لوی پندونه درسونه شاملېږي چې د ټول بشریت د ژوند چارې تنظیموي. د دغه پندونو د جملې څخه ځینې په لاندې ډول دي: د عدالت او برابرۍ د بنسټ ټینګول او د ټولو خلکو ترمنځ دی رامنځته کول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې هکله فرمایي: اے خلکو، بے شک ستا پروردگار یو او پلار مو هم یو د یو باخب او همدارنګ دا ټول یو دی، چې هیڅ یو عربي پر عجم او هیڅ یو عجم پر عرب باندې غوره نه دی، او نه هیڅ سور پوسته په تور پوستي باندې او نه تور پوسته په سور پوستي باندې غوره والی لري، مگر دا چې څوک تقوا ولري او د الله تعالی څخه ویره ولري. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقوا او نیک عمل د غوره والی معیار ټاکلی دی، لکه چې الله تعالی همدارنګه په دې اکله فرمایلی دی: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. ژباړه: اے خلکو، مونږ تاسې له یوه نارینه او یوې ښځې څخه پیدا کړی او بیا مو تاسې قومونه او قبیلې وګرځولی تر څو چې تاسې یو او بل سره وپیژنئ. په حقیقت کې د الله په وړاندې ستاسې څخه تر ټولو زیات عزتمند هغه څوک دی چې په تاسې کې تر ټولو زیات پرهیزګار وي. په باوري ډول الله په هر څه پوهیدونکی او باخبره دی. نو ټول خلک په خپلو حقوقو او واجباتو کې بې له کوم طبقه بندۍ، توپیر او قومي تعصب سره باید ونه کړي. د هغه امر دی چې عدالت او حق د هغه غوښتنه کوي. الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: او کله چې خبرې کوئ په عدالت سره یې وکړئ، که معامله د خپل خپلوان هم وي، او د الله تعالی سره تعهد پوره کړئ. د دې خبرو خو نه تاسې ته الله کړې ده،
نو په کار ده چې تاسو نصیحت ومنئ. کله چې د خلکو په منځ کې فیصله کوئ نو په عدالت سره یې وکړئ، او د کومې ډلې دښمني د تاسو دومره راونه پاروي چې له عدالت څخه واوړئ، عدالت وکړئ. دا له پرهیزګارۍ سره نږدې اړیکه لري، او همداسې ځینې نور دغه پندونو څخه د خلکو وینې، مال، ابرو او د عزت ساتنه ده. عبدالرحمن بن ابوبکر رضی الله عنه خپل د پلار څخه روایت کوي چې یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر اوخ سپور شو او بل چا د اوخ پړی نیولی و. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل نن کومه ورځ د ټولو سکوت وکړ تر دې چې موږ دا ګمان وکړ چې دا ورځ به په کوم بل نوم یاد کړي. بیا یې وفرمایل آیا نن د قربانۍ ورځ نه ده؟ ومو ویل هو. بیا یې وفرمایل دا میاشت کومه میاشت ده؟ ټول غلي شول تر دې چې موږ ګمان کاوه چې دا میاشت به بل نوم باندې یاد کړي. نو وفرمایل آیا دا د ذوالحجې میاشت نه ده؟ ټولو وفرمایل هو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل همدا ده چې ستاسو وینې، مالونه او عزت او ابرو د دې ورځې حرمت پر رقم په دغه میاشت کې په یو بل باندې حرام دي. نو د دغه موضوع بیا ستا حاضر دلته نورو ته باید ورسوي. نو په داسې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په داسې غوره او فصیحه تورو او د خپل د پیغمبرۍ ښکلي انداز سره خپل د یارانو پام د وینو تویولو او مالونو او ابرو او عزت خطرونو ته راګرځوي او بیانوي چې د هغې ساتل ضروري او اړین دي، ځکه اسلام تل د امنیت، آرامۍ، سوله او برابرۍ او عدالت ته بلنه ورکوي او د خلکو لپاره یوه آرامه او بې تعصبه او بې زنزانۍ ژوند غوښتنه کوي، او همدارنګه دې ته امر کوي چې ځان غوره ګڼل د انسانانو ترمنځ سم کار نه دی. په هر څه چې وي، جنس، رنګ، دین، ژبه، ځکه اسلامي شریعت عدالت، برابري او ورورولي د ټولو انسانانو لپاره تضمین کړی دی، لکه چې فرمایي چې ژباړه په لاندې ډول ده: او هغه نفس چې الله هغه محترم ګرځولی دی مه وژنئ مګر په حق سره. دا خبرې دي چې د دې لارښوونه یې تاسې ته کړې ده، تاسې باید له پوهې او ادراک څخه کار واخلئ. الله تعالی د یو نفس په ناحقه وژنه د ټولو انسانانو د وژنې سره برابر کړې ده، لکه چې فرمایي چا چې یو انسان د وینې له بدلې یا په ځمکه کې له فساد خورولو پرته په ناحقه وژه، داسې وګڼه لکه چې هغه ټول انسانانو وژل، او چا چې څوک له مرګه وژغوره داسې وګڼه لکه چې هغه ټولو انسانانو ته ژوند ور وبخه. او د وینې تویونې په حرمت او په هغه تیری جرم ګڼلو باندې تاکید کړی دی، او په دې خطبه کې د وینې تر پښو لاندې کولو او بې احترامي کولو څخه یې خبرداری ورکړی دی، لکه چې فرمایي وروسته له ما نه کفر ته مه اوړئ، ځکه چې د دې لامل نه شي چې ځینې مو د ځینې نورو غاړۍ پرې کړي. په همدې ډول چې اسلام په نفس باندې تیری حرام ګرځولی، همداسې په مال باندې تیری هم حرام ګرځولی، لکه چې فرمایي چې ژباړۍ په لاندې ډول ده: اے مؤمنانو، په خپلو منځو کې یو د بل مالونه په ناروا توګه مه خورئ، مګر خورئ که راکړه ورکړه د دواړو خواوو په خوښۍ سره په روا توګه وي، او خپل ځانونه مه وژنئ، باور ولرئ چې الله په تاسې مهربانه دی. په بل آیت کې فرمایلی دي: او تاسې مه په خپلو منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خورئ، او مه هغه مال حاکمانو ته په دې هر غرض وړاندې کوئ چې تاسې ته په قصدي توګه او ظلم سره د نورو خلکو د یو څه شتمنۍ د خوړلو فرصت په لاس درشي، په داسې حال کې چې تاسې پوهیږئ د مال د ساتنې لپاره په عام ډول سره اسلامي شریعت غله حرام ګرځولی او د هغه لپاره یې سزا ټاکلې ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: او غل که نر وي که ښځه، د دواړو لاسونه پرې کړئ، دا د هغو د خپلې کړنې بدله او د الله له لورې د عبرت وړ سزا ده. د الله جل جلاله قدرت پر ټولو غالب دی، او هغه د پوهې او حکمت څښتن دی، او همداسې د ځمکو غصبول په هره طریقه چې وي حرام ګرځولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې د یو لیش په اندازه د ځمکې څخه غصب کړي، نو الله تعالی د قیامت په ورځ د ځمکې دوو طبقو څخه د هغه په غاړه یو غاړه جوړوي. همداسې اسلام پر ابرو او عزت باندې تیری کول هم حرام ګرځولی دي، په هر ډول سره چې تیری ترسره شي، او هر څوک چې وي، مسلمان وي او که نه وي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: زنا ته منج دی کیږي، هغه ډیر ناوړه کار دی او ډیره بده لاره ده. او همداسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاکو او محسنه ښځو قذف حرام کړی دی،
او کبیره گناهونو له جملې څخه یې شمېرلی، لکه چې فرمایي د اوو ګناهونو او هلاکت څخه پرهیز وکړئ. وویل شول: ای د الله رسوله، هغه کوم دی؟ وی فرمایل: او تهمه تړل په پاکو او په پاک لمنو ښځو باندې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کلي ډول سره کنځلې کول سپکاوي څخه منع کړی ده او هغه یو فسق بللی دی. او همداسې ځینې نور راخیستل شوي پندونو څخه د اتفاق او یووالي په لورې رابلل دي او د اختلاف او د تفرقې څخه خبرداری ورکړی دی. نو موږ باید ټول په اتفاق اوسو او د الله تعالی په دې وینا باندې عمل وکړو چې فرمایي: ټول یو ځای شئ، د الله رسۍ کلکه ونیسئ او تیت او پر کیږئ مه، او د الله او د هغه د پیغمبر امر منونکي اوسئ، او په خپلو منځو کې شخړې مه کوئ، که نه نو په تاسې کې به کمزوری پیدا شي، د مقاومت توان به مو لاړ شي. له زغم څخه کار واخلئ. په یقیني توګه الله د صابرانو ملګری دی. کومو خلکو چې خپل دین ټوټه ټوټه کړ او ډلې ډلې شول، په یقیني توګه له هغو سره ستا هیڅ اړیکه نشته. د هغو معامله الله ته سپارل شوې ده، هماغه به هغوی ته وښیي چې څه یې په دنیا کې کړي دي. نو اسلام مبارک دین تل اتحاد او اتفاق ته بلنه کوي، او اختلاف او بې اتفاقي او تفرق اندازي حرامه ګرځولې ده. او ځینې نور پندونه دا دي چې د الله جل جلاله کتاب او د هغه د حدیثو نیونه وشي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ما ستاسو په منځ داسې څه پریښي دي چې که هغه ته لاس واچوئ نو هیڅکله به بې لارې نه شئ، چې هغه د الله جل جلاله کتاب او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دي. همدارنګه الله جل جلاله فرمایلی دي: اے مؤمنانو، د الله رسول او هغو کسانو اطاعت وکړئ چې ستاسې څخه د امر خاوندان وي. بیا که ستاسې تر منځ په کومه چاره کې شخړه پیدا شي، نو هغه د الله او رسول لورې ته وړاندې کړئ. که تاسې په رښتیا سره پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لرئ، همدا د کار یوه سمه طریقه ده او د عاقبت به اعتبار هم غوره ده. او د الله تعالی کتاب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثو ته لاس اچول د ایمان نښه او د تقوا دلیل دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي: نه، اے محمد صلی الله علیه وسلم، ستا پر رب قسم چې دوی هیڅکله مؤمنان کیدای نه شي تر څو چې په خپل منځي شخړو کې تا فیصله کوونکي ونه منې. بیا چې ته څه فیصله وکړې، پر هغې باندې په خپلو زړونو کې هم څه تنګي احساس نه کړې، بلکې سر تر پایه یې ومنې. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې چې مخکې مونږ ویل فرمایلی دي چې له هغې مخکې درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، بې له شکه د حجۃ الوداع خطبه لومړنۍ وثیقه او نړیوال اعلان د بشري حقونو د ساتنې لپاره ګڼل کیږي، ځکه انساني ارزښتونو او د کرامت ساتنې ته شاملېږي. او د مهمو درسونو څخه چې د دې خطبې څخه ګټه پورته کیږي، د ښځې مقام او منزلت او ځای دی په اسلامي شریعت کې بیان کړی شوی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ستاینې او د ښځې د مقام د بیانولو لپاره د هغې د حقوقو د ساتنې لپاره توصیه کړې ده، ځکه ښځې خویندې سړی او باد سره برابر دي او حقوق او واجبات د هغو په منځ کې متبادل دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: تاسو په ښځو او ښځې پر تاسو حق لري. په واقعیت کې اسلام پر دې باندې ټینګار کړی دی چې ښځه مور، خور، لور او میرمن ده، او د همدې لپاره استایل هم ده. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه: کوم شخص زما د نیک رفتار ډیر وړ دی؟ هغه وویل: مور. بیا یې وفرمایل: مور. بیا یې وفرمایل: مور. څلورم ځل یې بیا وفرمایل چې پلار. په بل حدیث کې فرمایي: څوک چې دوه درې لوڼې ولري او د هغوی سره مرسته وکړي او د هغوی ته خوراک، څښاک او کالي ورکړي، هغوی د قیامت په ورځ د هغه د ژغورنې وسیله او د دوزخ د اور څخه د ژغورنې لامل ګرځي. په بل روایت کې راغلی دي: څوک چې د دوه یا درې لوڼو سرپرستي او یا د دوه یا درې خویندو سرپرستي تر مرګ او یا جدایۍ پورې وکړي، هغه او زه د قیامت په ورځ په داسې یو ځای یو. نو موږ څومره دې ته اړین یو چې دغه ټول غوره ارزښتونه چې د ټول بشریت تر منځ جمعوالی راولي په ځان پلي کړو، ځکه په واقعیت کې دا ټول بشریت لپاره راغلي دي، لکه څرنګه چې د بشري حقوقو او قواعد دي ټینګ کړي دي او د انساني او اخلاقي ارزښتونو بنسټونه خلکو لپاره یې رسم کړي دي تر څو د خلکو د دنیاوي او اخروي خوښۍ لامل وګرځي.